السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله لرم ملګرو چې روغ او جوړ به یاستئ او په خوشحالۍ کې به ژوند تېروئ. ما هم د الله په فضل سره تاسو ته د آی ټي نه سټارټ واخیستو. هغه داسې چې تاسو به انشاءالله د دغه چینل څخه زی ټو ایچ اسلامیک ان کمپیوټر ویډیوز څخه تاسو ته ډېر مفید انفارمیشن وړاندې کیږي، ډېر مفید معلومات به وړاندې کیږي چې ما هم د هغې نه غوره وګڼله چې وینډوز تاسو سټارټ کوم او وینډوز څخه به داسې زبردست انفارمیشن تاسو ته وړاندې کوم چې انشاءالله تر ننه پورې به تاسو چا نه ایښودلي. راځو موږ او تاسو سټارټ اخلو د کمپیوټر نه. مخکې له دې نه چې موږ او تاسو وینډوز زده کړو باید کمپیوټر زده کړو چې آیا کمپیوټر څه شی دی، کمپیوټر لغات د څه شي نه اخیستل شوی دی، کمپیوټر تعارف څه شی دی، ابریویشن څه شی دي. صحیح ده که نه؟ دا به موږ د خیر سره زده کوو. واټ از کمپیوټر؟ کمپیوټر څه شی دی؟ کمپیوټر د لغت د څه نه اخیستل شوی دی. Computer word is taken from Latin word compute which means calculation. کمپیوټر لغت دا د لاتین د ژبې د کمپیوټر د لغت څخه اخیستل شوی دی، معنی یې ده محاسبه. یعنې که تاسو نه څوک پوښتنه وکړي چې کمپیوټر لغت د څه مطلب دی، د کوم یو لغت نه اخیستل شوی دی، ته به ورته وایې چې د کمپیوټر لغت دا د کمپیوټ د لاتین د ژبې د کمپیوټ د لغت نه اخیستل شوی دی. کمپیوټ معنا ده حساب کتاب، محاسبه. بیا د کمپیوټر ډیر زیات تعریفونه شته دي، هر چا په خپل وختونو کې خپل خپل تعریفونه کړي دي. اول چې کله کمپیوټر جوړ شو د هغې تعریف څنګه و؟ کمپیوټر is a machine used for calculation. کمپیوټر یو ماشین دی د حساب کتاب لپاره استعمالیږي. اول چې کله کمپیوټر جوړ شو د هغې تعریف همدا و، تعریف یې کوم همدا و. کمپیوټر is a machine used for calculation. یعنې کمپیوټر یو ماشین دی د حساب کتاب لپاره استعمالیږي. هغه به چې کله ځان سره حسابونه کوه د ګوتو په بندونو باندې یا په کاڼو باندې یا په لرګو باندې په هر څه باندې چې هغوی حسابونه کوي هغو ته به دا سختېدله، نو هغو دا غوره وګڼله چې داسې یو ماشین پیدا کړي چې د هغې په ذریعې سره دوی حساب ډېر زر وکړی شي، په لږ وخت کې ډېر حساب وکړی شي. یعنې دوی چې کمپیوټر جوړ کړه دا د کالکولیټر دپاره جوړ کړه. خو اوس چې موږ کله وګورو په کمپیوټر کې بلا دنیا کارونه کېږي، ټوله دنیا په کمپیوټر او په دې منی روانه ده. کیلک مې ورکړه، دا مې سټارټ کړه. نو تاسو وګورئ کالکولیټر چې دی اوس دا د وینډوز یو وړه برخه ده، خو کمپیوټر کې ډېر زیات کارونه کېږي، نو دی هغه پخوانی تعریف دی. سیکنډ ډیفینیشن، دویم تعریف: Computer is an electronic machine which accepts data, process data, and give output to the user instructions. Computer is an electronic machine. Computer دا یو برقی ماشین دی which accept data, process data. کوم چې accept کوي data او process ور باندې کوي. څه مطلب؟ accept مطلب چې قبلوي او process مطلب چې په دې باندې سوچ کوي. تاسو ته زه اوس ښیم ښه. and give output to the user instructions او output ورکوي د user د هدایتو مطابق. صحیح شو؟ third definition ته وګوره، دا second او third سره یو شان دي. لاس کې تاسو ته به انفارمیشن درکوم. Computer is an electronic machine that can process the data. کمپیوټر یو برقي ماشین دی چې کوم په ډیټا باندې پروسس کولی شي، سوچ ور باندې کولی شي، store د ډیټا، هغه ډیټا ساتلی شي and gives us the result او result according to our questions. زموږ د سوالاتو مطابق موږ ته جواب راکوي. تاسو نه څوک پوښتنه وکړي چې د کمپیوټر ژبه څه شی ده، ته به ورته وایې 0 او 1، 0 1 چې ورته وایي. صحیح شو؟ 0 1. ګوره تاسو ته زه راغلم، تاسو ته وایم چې دا پروسس او اکسپټ او دا څه کار کوي. ګوره ته ما 1 ولیکه، 1 + 1 ولیکه 1، دا مې equal to هغه ته ماته جواب څو راکړه 2. صحیح شو؟ دا ته د اوس پروسس کوم په کالکولیټر کې، په دغه کې نوټ پیډ کې. نوټ پیډ ګوره دلته راغلم، تاسو ته دغه شارټ انفارمیشن درکوم. صحیح شو؟ دا ما چې ولیکه، ګوره ما 1 ولیکه، 1 + 1 مساوي کوېشن مارک دی، معلومات اوس نشته دی. 1 + 1 مطلب دا دی چې ما دا دې ته انپوټ ورکړه. چې مې ورته ورکړه دې ته چې وایي انپوټ. بیا څه شی ده؟ بیا پروسس. د پروسس مطلب دا دی چې دا اوس سوچ کړي چې آیا دا جمع ده که منفي ده که ضرب دی او که تقسیم دی. د چې کله سوچ وکړو چې دا خو جمع ده، نو 1 + 1 جواب ماته څه شی راکړه؟ دې ماته ریزلټ خو د آوټپوټ چې ورته ویلی شي، آوټپوټ یا ریزلټ. صحیح شو؟ دې ماته equal to 2 راته راکړه. کوم چې موږ ورکړي وو معلومات هغه ته انپوټ وایي، په کوم باندې چې دې سوچ ور باندې وکړه پروسس ورته وایي، او کوم چې موږ ته دې جواب راکړه دې ته وایي آوټپوټ. صحیح ده که نه؟ دغه ته وایي آوټپوټ. انپوټ، پروسس، آوټپوټ. صحیح ده که نه؟ هیله لرم چې په دې باندې به هم پوه شوي یاست. بل معلومات موږ سره څه دي؟
Computer abbreviations: C. Common. O. Operating. M. Machine. P. Particularly. U. Used. T. Trade. E. Education. R. Research. دا ټول چې سره یو ځای کې د نه څه جوړیږي؟ Common, operating, machine, particularly, used for trade, education and research. عام چلیدونکي ماشین دی کوم چې خاص طور استعمالیږي د تجارت دپاره، education تعلیم دپاره، and research او د ساینس دپاره، یعنی نو لاسته راوړنو دپاره استعمالیږي. دې ته وایي کمپیوټر. دغه ټول انفارمیشن دا د کمپیوټر په باره کې و چې کوم ما تاسو ته وړاندې کړ. نیکسټ لیکچر به انشاءالله زموږ استاد څه شی وي؟ ابا کمپیوټر هسټري وي.